د کابل د ثیرو رزي د پېخي زیات شمیر ټپيان په لومړی سر کې د استقلال او ابن سينه روختون ته لیک ډول شي وي چې د پېخي زیاته نګدي روختون نه دي دلته نګدي نوي ټپيان او ولسمړي را لیک ډول شوي وو شفاهونه یک حالت دیګره به خو د روختون سره بدل شوي چې تعریف ماته ډیر سخت دي په خوخی سره موله د غي ازمائن په بريالي ټوب سره ووتلو او دغه د سمو منديریت کړه خودا ایمرجنسي سردار محمد داوود خان او نور رغتون ته غزیدل لري د امنيتي ځواکونو لخوا د کانتينرونو په مټ تړل شووي ډيري خلک په دي اند چې د تړلو سړکونو لکبل د تلفاتو په کچه کې زیاتواله راغلې دي راها بسبه تمام جوړ اگر را لری بندي وي کله لري پرانستوي نو د تلفاتو کچه به دمړل وډ نه و خراسیدگی و نشو یوه د استقلال روختون لارې پرانیستې و یەک صفهونه استقلال راواز به دغه را وسته و انتقال او خلکون بود په سر کې د لیک به هیر ډیر پڅو او خلک یې ریډلیو بیا چاره مشوه د ټاپینو لیکټ پایل شو زیات شمیر کسان د پیخه په ځای کې سوار کړه د کابل ښار د عمومي چړکونو تړل کېدل کابل امبولانس هم له سونسره مخ مخکړې وو د دغه اداري چراوکه وای ک چيري ټاپيان په خپل وخت ونندیک د ولشي نو وضعیت خرابيږي در شرایط کې تعويق بفته کدلیک <تصفح> به هیڅ شي د ټاپيانو د وضعیت بدیدو لامل کیږي خو د کابل امبولانس له مخ کې خپل پلان جوړ کړو موږ وکول شو چې د پیخي ځای ته ورسیګو د امرختیا وزارت وایي چې د پیخو پرمحل د سړکون تړکیدل روغتی خدماتو لننګون سره مخ کوي مشکلات ته اندازې وجود داشت اما با ان هم حم... <سؤال> <دخل> <سؤال> <سؤال> <او>, <سؤال> <وزار> کابل هم ستونځي وی خو کابلان بلانص په وخصره د پیخي زايته ورسیت او ټولونې د روغتونونو ته ته پيان ولیک داول د پیخو او د چرواکو د تګ راتګ پرمحل د سړکون تړکیدل اوس په افغانستان کې پیو دود بدل شوي چې درکار د کابل خر اوسیدونکو له سخت وسن سره مخکړې دي وحید الله فیضی آشنا تلویزیون کابل